فظهر انه لا تناقض في كلام صاحب البدايه. د مخ کے عبارت کے دا خبر اخکار شوا چې د اکتسابی او د استدلالی په منځ کې فرق شته. فرق پکې دا دی چې استدلالی اخص مطلق دی او اکتسابی عام مطلق دی. نو د دواړو په منځ کې عموم خصوص مطلق دی. هر استدلالی اکتسابی دی او هر اکتسابی استدلالی نه دی، بلکہ بعض اکتسابی استدلالی دی او بعض اکتسابی استدلالی نه دی. دا زده کوي چې کوم ځای کې نسبت عموم خصوص مطلقی د هغې رجع درې قضیو ته کیږي. موجبه کلیه ته د جانبه د اخص نه چې د اخص موضوع شي، او موجبه جزیه او سالبه جزیه د جانبه د اعم نه چې اعم موضوع شي. نو اخص خو استدلالی و د هغې نه موجبه کلیه. کل استدلالی اکتسابی او اکتسابی اعم مطلقو دا غیر موجبه جزیه و سالبه جزیه. بعض الاکتسابی استدلالی او بعض الاکتسابی لیس بی استدلالی. تاسو په پوه شئ؟ نو هر کله چې دا فرق تاسو وپېژانده نو فظهر نه وروسته اوس مقصدي خبره کوي. د دې فرق نه دا خبره ښکاره شوه چې د صاحب د بدایي په کلام کې تناقض نشته. صاحب د بدایي داسې کلام کړی دی چې ظاهره کې ته دا معلومیږي چې د اکتسابی او استدلالی په منځ کې فرق دی. څنګه ته معلومیږي؟ صاحب د بدایي اول ویل دي چې علم حادث په دوه قسمه دی، یو ضروری دی او یو اکتسابی دی. صحیح شو؟ نو دلته اکتسابی د ضروری قسم وګرځاو او د علم حادث مقسم وګرځاو. صحیح شو؟ بیا ویلې بیا وروسته وایي چې کوم علم په نظر العقل سره حاصل شي، په څه سره؟ هغه په دوه قسمه دی، یو ضروری دی او یو استدلالی دی. یو ضروری دی او په نظر العقل سره چې حاصل شوی هغه خو اکتسابی کنه. هلکه په پوه شئ؟ هغه شی اکتسابی. نو دلته استدلالی دا قسم د اکتسابی وګرځاو. څه وکړه؟ قسم د اکتسابی وګرځاو. یا لکه استدلالی قسم د نظر العقل شو او نظر العقل قسم د اکتسابی و، نو استدلالی قسم د اکتسابی شو. ځکه قسم د شی قسم د ذالک شی کنه. لکه په پوه نه شئ؟ په پوه شئ؟ استدلالی قسم د نظر العقل شو، نظر العقل قسم د اکتسابی و، نو استدلالی قسم د اکتسابی شو. ځکه قسم د شی قسم د ذالک شی کنه. نو د دویم تقسیم نه معلومیږي چې استدلالی عین دی د اکتسابی سره، ځکه اکتسابی مقسم دی او قسم خو عینی د مقسم سره. د قسم او د مقسم په منځ کې خو تباین نه. د اول کلام نه خو معلومیږي چې استدلالی او اکتسابی په منځ کې تباین دی، او د دویم نه معلومیږي
چې استدلالي د اکتسابي سره تباین نه لري، تناقض پکې راغلی کړه. کله چې مونږ دا خبره وکړه چې د دواړو په منځ کې عموم خصوص مطلق دی، نو اوس پته ولګېدله چې د صاحب د بدایې په کلام کې تناقض نشته. ګورئ په ظاهره پس ښکاره شوه چې انه یقینا شان دا دی لا تناقض نشته په کلام صاحب البدایه، په کلام د صاحب د بدایې کې، حیث قال چې صاحب د بدایې ویلی دی چې ان العلم الحادث نوعان، علم حادث په څو قسمه دی؟ دو قسمه دی. ضروری دی، یو ضروری دی، وهو ما هغه دی یحدثه الله تعالی چې الله تعالی پیدا کی په نفس العبد په زړه د بنده کی، من غیر کسبه و اختیاره، بغیر د کسب د بنده نه، بغیر د اختیار د بنده نه. کالعلم بوجوده و تغییر احواله، لکه علم د بنده شه په خپل وجود چې زه خپله موجود یم، او علم د بنده شه د خپلو احوالو په بدلون چې ما باندې کله بیماری راځي او کله صحت راځي او کله لوږه او کله تنده. هلکه پې پوه شوئ؟ دې ته ضروري وایي. علم د بنده په خپل نفس ضروري دی. تاسو ویلي دي که نه علم په خپل ځان باندې او په خپلو اوصافو باندې علاقه پکې د څه ده؟ د عینیت او د نعتیت. او علم د الله تعالی په مخلوق باندې دام ضروری دی، علاقه پکې علتیت. دویم قسم د علم حادث اکتسابی دی، وهو ما دا هغه دی یحدثه الله تعالی چې الله تعالی پیدا کی پیه په د انسان کې بواسطه کسب العبد، په واسطه د کسب د عبد سره. وهو دا کسب مباشرت اسباب، استعمال ول د اسباب دي، بس اسباب استعمال کی او کم علم حاصل کی هغه اکتسابی دی. و اسبابه ثلاثه، اسباب د علم درې دي، حواس سلیمه او خبر صادق او نظر العقل. هلکه پې پوه شي، یعنی په نظر العقل سره چې کوم علم حاصل شي هغه هم اکتسابی دی. ثم قال بیا فرمایل والحاصل من نظر العقل نوعان، هغه علم چې حاصل شي د نظر العقل نه هغه بیا په دوه قسمه دی. یو ضروری دی، یحصل چې حاصلیږي به اول النظر، په اول سوچ سره، من غیر تفکر، بغیر د عمیق سوچ نه. کله علم لکه علم بان الکل اعظم من جزئه، چې علم اعظم دی د چانه، چې او کل اعظم دی د جز نه. بل استدلالی دی چې بنده محتاجیږي په دې کې الی نوع تفکرین، یو قسم تفکر ته. کالعلم بوجود النار، لکه علم په وجود د نار، عند رؤیت الدخان، په وخت د لیدلو د لوګي کې. دې کې تفکر ته محتاجیږي، انتقال د معلول نه علت ته او انتقال د علت نه معلول. او بظاهر خو په دې کې تناقض څنګه معلومیږي؟ تناقض داسې معلومیږي چې په اول تقسیم کې علم حادث دو قسمه که ضروری او اکتسابی. هلکه چې نو ضروری د قسیم د اکتسابی کا او قسیم د شی مباین د شی سره، نو ضروری مباین کا د اکتسابی سره. او په بل تقسیم کې هغه علم چې په نظر العقل سره حاصل شوی هغه په دوه قسمه که ضروری او استدلالی، او کوم علم چې په نظر العقل سره حاصل شوی یا خو اکتسابی کړه، اکتسابی مقسم وګرځاو او ضروری او استدلالی ورته قسم کو. نو په اول صورت کې ضروری قسم د اکتسابی کو، او په دویم صورت کې ضروری قسم د چا کې د اکتسابی کو. نو تناقض راغی کنه، قسم د شی مباین د شی سره او قسم د شی د عین د شی سره. لکه په پوه نه شئ، تناقض پکې راغلی. نو تا چې مخکې کوم خبره د اکتسابي او د استدلالي په منځ کې فرق وویلې، نو دغه خبره ختمه شو. ولې؟ ځکه اکتسابي چې کله د ضروري په مقابله کې راغلی دی،
ضروری چې د اکتسابي په مقابله کې راغلی د ضروری یو معنا ده. ضروری معنا دا ده چې بغیر د اختیار نه تا ته کوم علم راشي، او ضروری چې د استدلالي په مقابله کې راغلی بیا ته بله معنا مراد ده، یعنی هغه چې بغیر د تفکر نه بغیر د ترتیب د مقدماتو نه راشي هغې ته ضروري وایي، او چې سره د ترتیب د مقدماتو راشي هغې ته استدلالي وایي. هلکه پرې پوه شئ که پرې پوه نه شئ؟ پرې پوه شئ؟ والالهام ليس من اسباب المعرفه بصحه الشيء عند اهل الحق. اصل کې دا دفع دی اعتراض ده. خلاصه د اعتراض دا ده چې تا ویلې چې اسباب د علم درې دي: حواس او عقل او خبر صادق. حصر د اسباب د علم د په ثلاثو کې صحیح نه دی. یو څلورم سبب د علم هم شته چې هغې ته الهام وایي. یو سړي ته الهام وشي او یو شی معلوم کی، تاسو به پوه شئ. امام ابو حنیفه وګوري څه کوي ورسره، تاسو به پوه شئ. او غوټه ګیره چې نامې ته رسېږي نو بیا خو ورته دروغجن هم نشي ویلی کړه. نو سبب د علم شته لکه که نشه او تا ویلي چې اسباب د علم څو دي؟ درې دي. درې. او دا الهام هم سبب د علم دی. الهام څه ته وایي؟ القاء الخير في قلب المؤمن بطريق الفيض. القاء د خیر دا په زړه د مؤمن کې په طریقې د فیض سره دې ته الهام وایي. تاسو ته کله الهام شوی لکه کېږي ورته، خو تاسو ورته توجه نه کوئ. بازار کې سړی رواني، محمد عمر داسې کله شوي دي که نه؟ څه نور پسې یې لکه بازار کې په یو کوڅه کې سړی رواني او ذهن له ورته راشي دی او لسو کالو مخکې ملګری ورته سوچ کې راشي او چې ایسته په بله کوڅه ورشي ایسته مخې له درشي. داسې کله شوي دي؟ دې ته الهام وایي. دا مخکې چې ستا ذهن کې خدای در واچو دا الهام دی. تاسو پرې پوه شئ. کله یو طالب په زما په سوچ کې راشي چې دا طالب دلته موږ سره سبق ویلی چې دا بچې ته ایسته سبا راشي، دې ته الهام وایي. تاسې پرې پوه شئ. دا خو څه کمال خبره نه ده، که کمال خو په امور اختیاریو کې دې کې زمونږ اختیار شته. نو کمال خو هغه شی چې ستا په اختیار کې، دا سره کمال خبره نه ده. تاسې پرې پوه شئ. نو معترض وایي چې الهام سبب د علم دی او تا اسباب د علم درې یاد کړل، دا څلورم دی پکې ولې یاد نه کړه؟ دی جواب کوي. خلاصه د جواب دا ده الهام د اسباب د علم نه دی په ثبوت د شی د اهل حق پرهیز. یرکه زمونږ خو مراد هغه اسباب د علم دي چې اسباب د علم وی عامت الخلق ته، او الهام خو سبب د علم عامت الخلق ته نه دی. چاته چې الهام شوی هغه له به سبب د علم وي، نو موږ له خو نه دی که نه؟ موږ له سبب د علم نه دی. هلکه پرې پوه شئ که پرې پوه نه شئ؟ ګورئ، والالهام ليس من اسباب المعرفه. خو بیا شارح د الهام تعریف کوي. المفسر چې تعریف شي بالقاء معنن فی القلب، په اچولو د یوې معنا د یو کیف داسې پوه شئ. د معنا نه غیر محسوس کیف مراد دی. د معنا نه دلته هغه څه مراد دی چې د محسوس په مقابله کې. د القاء معنن چې تفسیر شوی دی ورزول د یو کیفیت دی په قلب پزړه کې، چاته پزړه کې یو کیفیت ورچول بطریق الفیض، په طریقې د فیض سره، یعنی بغیر د اکتساب نه، بغیر د کسب نه. دا بطریق الفیض ذکر ویلی چې دې سره وسوسه اوزي.
ځکه وسوسه هم دې ته وایي چې تا ته په زړه کې یو کیف راشي خو فیض نه وي که نه خو شري او فیض خو خیر وي که نه. دا تعریف د الهام ولې کوي؟ تعریف یې ځکه کوي چې وروسته پې حکم کوي چې لیس من اسباب المعرفت او حکم فرع د معرفت ته چې شی به پېژنې بیا به پې حکم کې. د الهام اسباب د معرفت نه دی نو موږ الهام نه پېژنو ته پې حکم لګې چې اسباب د معرفت نه دی نو دی وایي الهام دغه دی که نه. بصحت الشی دا د اسباب د اسباب د علم معرفت نه مراد علم دی د اسباب د علم نه دی. بصحت الشی په صحت د شي ثبوت پې موږ معلوم کو عند اهل الحق د اهل حق په نیز حتی یرد به الاعتراض چې وارد شي په دې تر دې چې وارد شي په دې باندې اعتراض علی حصر الاسباب چې اسباب ولې منحصر کړه په ثلاثه په دریو کې. وکان الاولا الکا یو اعتراض دی. خلاصه د اعتراض دا ده چې دوی ویل والالهام لیس من اسباب المعرفت الهام د اسباب د معرفت نه دی. نو غوره دا و چې داسې ویلې وی چې الهام لیس من اسباب العلم ځکه مخکې زمونږ خبره په اسباب د علم کې ده که په اسباب د معرفت کې لکه نو دی وایي چې دا خو ملایانو تاسو له قیسې کړي دي چې علم ادراک د کلیاتو ته وایي او معرفت ادراک د جزئیاتو او بصایرو ته وایي. خو داسې ویلي چې لیس من اسباب المعرفت دا خبره ختمه کړه چې دا غلطه ده. بس معرفت او علم او معرفت دواړه یو شی دي نو د علم په ځای معرفت ذکر کړه چې دواړو کې څه فرق نشته. علم هم ادراک د کلیاتو ته وایي. ګورئ او غوره دا و چې ویلي و لیس من اسباب العلم بالشی الا خو مګر دومره خبر ده چې انه حاولت د قصد کو تنبیه د خبرداري ورکولو الا په دې خبره چې ان مرادنا بالعلم والمعرفت واحد زمونږ مراد په علم او معرفت سره یو دی. لا د سینه د کما اصطلاح علیه البعض چې بعضو اصطلاح قائمه کړې ده من تخصیص العلم چې علم خاص کړی د مرکبات او د کلیات پورې والمعرفت او معرفت خاص کړی د بصائر او د جزئیات پورې. هلکه په پوه شئ دا دې ته خو پرتوګ وتاړه چې د علم په ځای معرفت ویلې صحیح شوه خو دا بله باندې اعتراض کوي چې داسې ویلې چې الهام نه دی د اسبابو د معرفت نه په صحت د شی یعنې د شی صحت په الهام نه معلومیږي. نو وایي داسې پکارو چې والالهام لیس من اسباب المعرفت بالشی صحت ټکی نه پکار الهام نه دی د اسبابو د علم نه په شی صحت د چیرې خو معنا دا شوه چې فساد په الهام معلومیږي خو صحت د شي پې نه معلومیږي. لکه فساد پې معلومیږي صحت پې نه معلومیږي. نو د پې اعتراض وکړه چې دې صحت ته هېڅ وجه نشته چې د ذکر کړه. لکه ګورئ الا خو مګر دومره خبره ده چې ان تخصیص الصحت خاص کول د صحت به ذکر په ذکر مما هغه څه دي لا وجه له چې وجه ورته نشته. هلکه وجه ورته شته دی وایي وجه ورته نشته. یا لکه دلته د صحت نه مراد هغه صحت نه دی چې کوم مقابل د فساد دی بلکې د صحت نه مراد ثبوت دی او ثبوت شامل فساد له هم دی. څه دلیل دی چې صحت په معنا د ثبوت سره؟ دلیل دا دی چې دې شعر کې شاعر صحت په معنا د ثبوت سره ویلی صح عند الناس انی عاشق غیر انهم لم یعرفوا عشقی بمن صح عند الناس ثابت شوی دی خلکو ته انی عاشق چې زه عاشق یم غیر انهم خو دومره خبره ده چې دوی لم یعرفوا عشقی زما په عشق نه دی پوی بمن چې په چا دی. نو صح عند الناس زمانه شو ثبت عند الناس نو صح په معنا ده دلته صحت په معنا د ثبوت سره
الهام نه دی د اسباب د معرفت نه په ثبوت د شی باندې کرا ثبوت په سات ته هم شامل دی یلکه دی وی چې دا الهام د اسباب د علم نه دی وی مطلب دا دی چې عامت الخلق ته نه دی او چې چاته الهام شوی هغه ته خدای کنه ګورئ ثم ظاهر بیا ظاهره خبره دار چنه اراده د اراده کړی د چې الهام لیس سبب له سبب نه دی يحصل به العلم چې بدی سره علم حاصل چې عامت الخلق ته ويصلح للالزام او د صالح شي الزام لره علی الغیر بغیر باندې والا کدا سمانا انکو بلا شک شک نشتا انه قد يحصل به العلم چې کله خو بدی باندې علم حاصلېږي بدی الهام وقد ورد القول به بالخبر او وارد شوی دا وینا پدی باندې په حدیث کې لکه دا قول چې نبی علیہ السلام فرمای الهمنی ربی ما ته رب الهام کړی دی خدا مثال صحیح نه دی ځکه چې نبی علیہ السلام وایي چې الهمنی ربی نو د پیغمبر الهام وحی هغه داسې یقیني لکه وحی هغې کې زمون خبره نشته خو سبب د علم دی وحکی عن کثیر من السلف او د ډیرو سلفونه چې کوم دی دا منقول دي چې هغوی له به الهامونه کېدل هلکه تاسو پې پوه شئ که پې پوه نه شئ واما خبر الواحد العدل او تقلید د مجتهد دا دفع د اعتراض ده خلاصه د اعتراض دا چې حصر د اسباب د علم په دریو کې چې حواس سلیمه او خبر صادق او عقل دې صحیح نه ده دو نورم شته خبر د واحد عادل یو عادل یو سره ته خبر در کوم علم دې حاصلې الکه به پوي چې کې پوي او تقلید د مجتهد تاسو به پوي چې منګه د مجتهد تقلید په مسائل کو په مسائل زمونږ علم راشي چې مجتهد مونږ ته استنباط کی کما په تقلید د مجتهد هم زمونږ علم راځي او په دغه زمونږ علم راځي په خبر د واحد عادل دین رستم علم راځي نه دی وینا د علم نه مراد اعتقاد جازم راسخ ثابت ته چې هغه په تشکیک ته مشکک نه زائل کیږي او خبر واحد مفید د ځوان دی او تقلید د مجتهد ته هم مفید د ځوان دی او دا زائل کیږي په تشکیک ته مشکک سره الکه به پوه شئ ګورئ و هر چې خبر د واحد عادل دی او تقلید د مجتهد فقد یفیدان الظن دا مفید د ځوان دی یعنی خبر د واحد عادل مفید د ځوان دی والاعتقاد الجازم او تقلید د مجتهد دا مفید د اعتقاد جازم د الذي يقبل الزوال چې زوال قبلی دې پر پوښي په تقلید کې خو زوال راځي کنه دلته نبراس واقعه لیکلی دا د امام طحاوی رحمه الله امام طحاوی لوی محدث دی زمونږ په احناف او متقدمینو کې دوه لوی خلک تیر شوي دي یو امام طحاوی او یو ابن الحمام صاحب د فتح القدیر په هدايه چې کوم شرح لیکلی دواړه د فقاهت سره سره محدثین هم صحیح ده نو د امام طحاوی ماما او مزنی علامه مزنی رحمه الله هغه د شافعی مذهب لوی امام نو دیم د شافعی مسلک والاو نبراس مولا لیکلی دي چې د څنګه حنفی شو وې دو او قتل چې کله رحنا په مذهب داده چې خزه په ولادت و پات شي او بچي په خېټه کې پاتې شي نو احنا کوئی چې خېټه په ورته سری کې او بچي به تیر او پاسي او شوافی وې چې نه خېټه به نه سری بس بچي به ور سره پری دي چیزي ور سره خیرت تا او امام طحاوی رحمه الله دغه شان پیدا شو مور و پاتې و ډاکټرانو خېټه سری کړي و دې تیراويستو نو ته ویل چې زه څنګه د هغه مذهب تابعداري او نه کوم چې زما د حیات سبب ګرځېدل چې حنفي مذهب ته راوړې الکه به پوه شي
خو په دې بعضې عالمانو رد کړی چې د نبراس دا خبره صحیح نه ده. د شوافیو مذهب هم دا دی چې خېټه بصیرې چې د ډاکټر یقیني یا ظن غالبي چې ماشوم بچی ژوندی دی خېټه بصیري کې ور وباسي، دا د شوافیو مذهب هم دی. خو د امام طحاوي ولې حنفي شو؟ وایي د امام مزني به ده لیده ده د ماماو چې هغه به هره شپه د احنافو د کتابونو نه استفاده کوله. نو دی پوه شو چې فقاهت د حنفي مذهب ډېر دی، نو ایسته دی چې کوم دی حنفي شي. هلکه پرې پوه شئ. نو ګورئ دا خو تقلید د مجتهد و که نه، د شافعي صاحب تقلید و او زوال قبول که ایسته حنفي شو، دا خو کېږي که نه. فکأنه اراده گویا که دم اراده کړی د بالعلم د علم نه چې اسباب د علم درې دي، ما هغه لا یشملهما چې دې دواړو ته نه دي شامل. یعنی د علم نه مراد هغه علم دی چې ظن نه او د علم نه هغه علم دی چې زوال نه قبلی. نو چې ظن نه دی نو خبر واحد عدل ووتو، او چې زوال نه قبلی د دې سره څه تقلید د مجتهد ووتو. وإلا كداس ونوايو فلا وجه لحصر الأسباب بالثلاثة، هیڅ وجه نشته دی لره چې بیا اسباب د علم منګه منحصر کو پدریو کې دا دوم پکې شامل دي، ټول پنځه دي. دلیل شریف اللهم صل علی محمد.